سلامونه نیکې هیلې. تل انسان اور له خپلې لمنې اخیستی. همداسې یوه پیښه چې اوس د اختر په درېیمه رامنځته شوې چې په کونړ کې یو کمکی ځوان یوازې د سندرو د اورېدو په تور په شهادت رسول شوی دی. ویډیو در سره حتما تر اخره پورې وګورئ. ویډیو در سره لایک او مخکې شیر کړئ. ورسره زموږ د یوټیوب چینل پښتو ټاپ ټي وي همدا اوس سبسکرایب ورسره خوا کې د ګونړي نشان وهئ. په کونړ کې دا کمکی ځوان د میوزیک یا سندرو په اورېدو نامعلومو وسلوالو شهید کړی دی. پرون د لوی اختر په وروستۍ درېیمه ورځ د کونړ ولایت په دانګام ولسوالۍ کې یو کمکی ځوان د میوزیک په اورېدو نامعلومو وسلوالو شهید کړی دی. د کونړ والي عبدالستار میرزکوال هم یاده پیښه تایید کړې او وایي چې د انسانیت او اسلامیت دښمنانو له لورې دغه کمکی ځوان شهید شوی دی. دغه کمکی ځوان چې د اختر د خوشحالۍ لپاره په پار دانګام ولسوالۍ ته د نورو ځوانانو په څیر په چکر تللی و، د افغان ځواکونو له امنیتي کمربند څخه د تېرېدو وروسته د میوزیک یا سندرو په اورېدو د وطن او انسان دښمنانو لخوا په شهادت رسول شوی دی. د معلوماتو له مخې یاد شخص زبیر محمد نومیده چې پرون د کونړ ولایت دانګام ولسوالۍ ته په اختریز چکر تللی و او ظالمانو په دې تور شهید کړ چې میوزیک یا سندرې اورېدلې. په ټولنیزو رسنیو دې موضوع زیات غبرګونونه راپارولي دي. ګڼ شمېر خلک اندېښمن دي چې ولې یو کمکی ځوان یوازې د سندرو یا میوزیک په اورېدلو له امله قرباني شي. خلک وایي هیڅ وسلواله ډله حق نه لري چې د یو کس شخصي حریم ته ورداخل شي او په دې بهانه دې شهید کړي چې ولې سندرې اوري. خلک د دې پیښې په غبرګون کې وایي عام ولس د سندرې د اورېدو حق نه لري، خو لوی چارواکو ته په لوی عصري رستورانونو کې د ډوډۍ سره هم مهاله موسیقي غږول کیږي. د دې پیښې مسؤلیت لا هم کومې ډلې نه دی منلی، خو د سیمې خلک په دې باور دي چې یاده وحشیانه برید وسلوالو کړی. تر اوسه پورې هیڅ کومې وسلوالې ډلې د دغه کمکی د وژلو ادعا نه لري. بلخوا د کونړ ولایت مقام هم یاده پیښه وحشیانه په سختو ټکو غندلې ده او خبر یې ورکړی دی چې د امنیتي ځواکونو مسؤلینو ته یې لارښوونه کړې تر څو د پیښې عاملین معلوم او د قانون منګلو ته یې وسپاري. تاسو څه نظر لرئ چې یوازې د سندرو په اورېدو د یو انسان وژل یو انساني او مسلماني عمل دی که نه؟ خپل نظرونه مو راته په کمنټ کې ولیکئ او ویډیو در سره حتما مخکې شیر کړئ. د تازه خبرونو او رپورټونو لپاره در سره زموږ د یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارم.